الله دا طالب علم دی ماشوم دی دا بدرې پیری منګل تراوسو ضیاء الرحمن او پیر صاحب نه مونږ ډېر متاثر ماشاء الله ډېر ښه کار دی دلته دوی ښه الهیت هم پکې دی اخلاص هم پکې دی د الله د رضا دپاره لګي دي او څومره چې د جناتو مسایل دي یا نور داسې بیماران یې ټول دلته راځي او شفا خو الله ورکوي ښه کول الله کوي خدای یو سبب شي ذریعه شي لکه څنګه چې دوایي د خلکو دپاره سبب او ذریعه وګرځي دغه شي زمونږ د دې ماشوم دپاره ماشاء الله دا خپې هم نیولی شوې وه جناتو ته نیولې وه او دا سترګې هم نیولی شوې وه سترګې هم ښه شوه او خپې هم ښه شوه ماشاء الله ډېر د غو سره وشو نو چې څومره مسلمانانو ته دا پیغام رسي د دې سوشل میډیا په ذریعه باندې نو هغې خامخا د پیر صاحب سره رابطه ساتئ او دلته کې ځان نه ورسوئ. جزاک الله خیر.